السلام علیکم ملګرو د ایشیا کپ او د ورلد کپ لپاره د پاکستان ممکن اسکواډ مخې ته راغلی پر اسکواډ کې کم کم لوبغاړي شامل وو ټول معلومات تر لفظي ویډیو کې در کوم نو دا ویډیو دا رپورٹ راست تر اخیره پورې وګورئ د پاکستان نه کم اسکواډ چې زستا سره شیر کوم نو پاکستان کرکټ بورډ د لوبغاړو ته ویل چې تاسو د ورلد کپ لپاره فریق ټیسټ کوي او تیار اوسئ د پاکستان په اسکواډ کې شامل وی کیپټن بابر اعظم وکټ کیپر بیٹسمین محمد رضوان افتخار احمد اوپننګ بیٹسمین فخر زمان سلمان علی آغا سائم ایوب محمد حارث شاداب خان آل راؤنڈر محمد وسیم وزیر آل راؤنڈر اماد وسیم محمد نواز میڈل آرڈر بیٹسمینان کے بیا حارث سہیل یا شان مسعود دا پاکستان پر اسکواڈ کی شاملی گی اور حیدر علی ہم دا انگلینڈ پر کاؤنٹی کرکٹ کے ڈر بھی شاعر دا طرف ڈیر زبردست کارکردگی کرلا کہ حیدر علی و ہم دا پاکستان دا ورلڈ کپ پر اسکواڈ کی شامل ہوئی پاسٹ بالران کے بے شامل ہوئی پاکستان پر شاہین اے ٹیم کی چڑیر زبردست کارکردگی کر زمبوا کے خلاف عامر جمال بہم دا پاکستان دا ورلڈ کپ پر اسکواڈ کی شامل ہوئی اور بلے پاکستان کرکٹ ٹیم اٹیکنگ فاسٹ بولر شاہین شاہ افریدی احسان اللہ نسیم شاہ اور حارث رؤف بر پاکستان دا ورلڈ کپ اسکواڈ کی شامل ہوئی تاسو په خیال د ورلد کپ 2023 لپاره کم کم لوبغاړي د پاکستان په اسکواډ کې شاملول غواړي په کمنټ سیکشن کې نومونه ضروري ولیکئ لا پورا کنفرم نه خدا غبر پاکستان کرکټ ټیم د ورلد کپ د پار اسکواډ وی کې یو دوه درې لوبغاړي پکې بدل شینو نشم ویلې خو همدا ممکنه اسکواډ بر پاکستان کرکټ ټیم د ورلد کپ 2023 لپاره وی